ګران دونکو یو ځل بیا خراغله سټر سپ تاسو د وظیفوي غفلت خبره کوي. پټان کې کومه جګړه وشوله دوه پوسټ وسوځول شوې. دا چې ځای چارواکي وایي چې دا اخوانه بریت شوی دی یا هم دا بریت لاخوانه ډیر خلک راغلي وو یا په یو زیات تعداد سره مخالفین راغلي وو دوه پوسټ سقوط کړ. نو دې کې شک نشته چې خلک به زیات وي یا کم. خو دښمن چې حمله کوي په سرحدي پوستو باندې او د چا په سرحد باندې تاوان هغه به په دومره امکاناتو راځي چې دغه هغه پوستې ونیسي او هغوی ته دښمن ته شکست ورکړي. خو وظیفوي غفلت په دې و چې په هماغه شپه چې کله په پټان کې پوستې نیولی کېدې د مونږ په د څمکنۍ ولسوالۍ کې چې د سرحدي پولیسو مرکز و هلته قرارګاه ده په دې کې دوی د موسیقي پروګرام جوړ کړی و. هلته د همدې پوستونه خلک راکوشي او پولیس په همدې شپه په همدازه کې په موسیقي او په ساز و باز کې مصرف و. یعنی زه یو څه په مرکز که څه هم نظامي سړی نه یم خو زه فکر کوم چې دا د موسیقي او د ساز راوستل مرکز ته او په قرارګاه کې د هغوی جوړول او په همدغه شپه بیا حمله کول دا به هم ممکن د دښمن د یا د مخالفینو یو پلان اوسي او د موږ د امنیتي او کشفي ارګانونو چې مخکې مې هم په دې کې عرض وکړو ممکن د هغوی بېتوجهي او د هغوی غفلت اوسي. د تشکیلاتو مسله څنګه ده؟ یو شکایت دې ده چې تشکیلات هلته مثلا لس کسان دي عمل مرکز څخه 50 کسان ماشي. ډېر ښه نکته ته تاسو اشاره وکړه. یو عمده ستونزه چې د مونږ امنیتي ارګانونه په پکتیا کې لري زه د نورو ولایتونو په حساب خبرې نه کوم. پکتیا په دیارلس ولسوالۍ په ارتباط خبرې کوم. دلته څونه ستونزې مونږ لرو؟ یو په تشکیل کې ستونزه ده او بل په نظامي وسایلو تجهیزاتو کې ستونزه لرو. تشکیل کې فرضاً په ولسوالۍ کې همدا اوس فعلاً موږ پېژنې خلکو کې 25 نفر عسکر لرو. په 25 نفر عسکرو باندې په ټولو ولسوالۍ په هغه کې لږه منګل کې په 25 عسکرو د ولسوالۍ ساتل دا به ډېره مشکله وي. همداسې په جاني خیلو کې په پکتیا کې په څمکنیو کې 50 نفر فرضاً لرو. په 50 کې 15 نفر یا چېرته فرمایشي تللي وي او یا یو لس نفر غیر حاضر وي او غیر حاضر دایمي وي د هغو ماشونه هم د قمندانانو جیبونو ته لویږي. یعنی هغه تشکیل چې ولسوالۍ ته ورکړل شوی ده د هغه تشکیل سره سم موږ عسکر یا امنیتي ارګانونه په مربوطه ساحو کې نه لرو. تاسو وایي جاني خیلو کې 25 نفر دي، اصل تشکیل څومره دی؟ کاغذ په مخه ماش دي څومره څو کسان ولري؟ اصل تشکیل خو د ټولو ولسوالۍ دقیق ماته نه ده معلوم، خو په هر ولسوالۍ کې یعنی که 50 نفر تشکیل هم ولرو په 50 نفرو کې 15 نفر مو دایمي غیر حاضر لرو چې د هغې ماشونه د قمندانانو جیبونو ته لویږي. علاوه د دې نه زه تقریبا یو شپږ میاشتې مخکې پکتیا څمکنیو ته لاړم، ډنډې پټان کې وګرځلم. هلته د محلي پولیسو ستونزې چې کله ما ولیدلې او ومې ولیدل د دوی د خولې نه، دوی ته د یو رینجر په سر چې هغه یو رینجر یو سرګروپ ته ورکړی ده او لس نفره یو سرګروپ هغه لاندې دي تر قمندې لاندې دي، دوی ته د میاشتې 1.5 لیتره تیل ورکولی کېږي چې په 1.5 لیتره باندې موږ یو موټر سایکل هم نشو چلولی. کله مې چې پوښتنه وکړه دوی وویشت د دوی نه په ګردیز کې په قمندانۍ امونیا کې د دوی نه 10,000 لیتره تیل هلته ته نستنېږي، 10,000 تیل ولسوالۍ ته ورکوي، 20,000 سهم لري، په 20,000 کې 10,000 قمندان ته نه اخلي چې دغه د ما بیا د دفتر مصارف وي یا به څه به وي. کوم قمندان دی؟ امنیه قمندان. نو دلته امنیه قمندان یا اخلي، سرحدي اخلي، حتی تر ممکن تر مهینه پورې دا خبرې غځېدلې اوسي. په شاو بتا کې په البسا کې دوی همدغسې حساب ده. غیر د دې نه موږ لاړو په جاني خیلو کې چون دی امنیتي ملي مدیریت موجود ده او امنیتي ملي مدیر دی او عسکري موجود دي، سرکس کارمندان دي. دا ټول په څمکنۍ ولسوالۍ کې فقط یو مدیر وظیفه اجرا کوي، هغه اوسې کې په څمکنۍ ولسوالۍ کې دفتر، په څمکنۍ ولسوالۍ کې د خپل دفتر هم نه لري، بلکې د څمکنۍ ولسوالۍ د مدیر په دفتر کې هغه شپې ورځې تیروي او د کارمندانو معاش هم هغه چارواکو جیب ته لیږي. که چېرته واقعا هلته تشکیلاتي ستونزې نه وای او نور فساد مالي او اداري فساد موجود نه وای، نو زه په زغره درته ویل شم چې د پکتیا ولسونه همیشه لپاره نه تنها د خپلې پکتیانه بلکې دوی د ټول افغانستان دفاع کړې ده. په تاریخ ته که موږ ځیر شو همدا خلک دي چې دغه پکتیا ته چې نن د افغانستان د ازادۍ دروازه ورته ویلی کېږي، د استقلال دروازه ورته ویلی کېږي، دا په دین دی ویلی شوي. دلته قومونو تر منځ تړون اوس هم موجود ده، هماغه قومونه هماغه فکرونه اوس هم ورسره موجود دي. اما په یخو وختونو کې به حکومت به د خلکو نه غوښتنه کوله چې زه تاسو ته کار کوم، اما خلکو کې چون د علم او دانش سطح ټیټه وه خلکو به د حکومت سره ملاتړ نه کوله. د حکومت دغه کارونو ولس او د حکومت تر منځ فاصله څومره ده؟ په والی باندې اعتماد کوي، نه په قمندان یمنی کوي، نه په رئیس جمهوریت ملي کوي، نه په بل کوي. موږ همیشه د پاره رضو په میډیا کې، په تلویزیونونو کې، په رادیوګانو کې خبرې کوو چې پکتیا کې فساد موجود ده، په پکتیا کې فساد موجود ده. یعنی تاسو یقین وکړئ
یو څو میاشتې مخکې په ګردیز کې جلسه وه. په جلسه کې ولی صاحب، رئیس صاحب د امنیت ملي، قمندان صاحب د قول اردو، قمندان د زون د سرحدي، دا ټول موجود وو. د پکتیوالو دا ستونزې ما ټولې په زغرده ورته وویلي. حتی په ګمرک کې په دې سویه فساد موجود و چې 200 موټر به د ورځې راتلل. یو خو هغه ټوناچ چې هغه دپاره د پټان او د ګردیز سړک دپاره اندازه شوی ده، د یخ ټوناچ په درې چنده به موټر واردله. دوهم 200 موټر به که چېرته موټر د پولې نه راووختل، په 200 کې به 10 موټر یا 15 موټر ګمراه کېدل، نور به ټول هوایي تېرېدل. یعنې په لکهاو افغانۍ د ورځې تنه موږ د پټان د ګمرک نه عاید لرو، او دا عاید د رئیس د ګمرک او د ولي صاحب په جیبونو کې لویږي، او یا د وزارت مالیې په جیبونو کې لویږي. یعنی هلته فساد پکتیا کې بیخي زیات موجود. خلک اوس هم اعتماد شوي دي، خلک که څومره با اعتماد دي بیا هم حکومت ته ضرورت لري. خلک چې مونږ د نظام نه بغیر دي، مونږ د ژوند سختیږي، مونږ د نظام ته ضرورت لرو، مونږ په هر امکاناتو چې کېږي مونږ د دې نظام سره کومک کوو، نظام په پښو درو. اما هلته چارواکي فاسد دي، هلته فساد موجود ده. یعنی په ډېره غټه اندازه فساد په پکتیا کې موجود ده، همدا اوس هم موجود ده، د نوي والي صاحب د راتګ سره هم موجود ده. یعنی مونږ لاړو په جنخیلو کې، مونږ خبر شو چې جنخیلو کې پلنکي ځای کې یو مکتب ده، هغه د کلي نوم دي یاده وتلی ده، مکتب جوړ شوی هم ده، تعمیر هم جوړ شوی ده. او هلته چې کله د خلکو نه پوښتنه وکړه، نه مکتب شته، نه تعمیر شته، پیسې ایستل شوي دي، پیسې ایفمیل شوي دي. په زدرانو په ولسوالۍ کې همدغسې حالت ده. تا زدرانو ولسوالۍ ته لاړ شي، په زدرانو ولسوالۍ کې حتی هلته د کارمندان پیدا کېږي، د امنیتي ارګانونو کارمند والته ته ونه ګوري. نو فکر کوي چې دا سناریو په لوی لاس جوړه شوله چې پکتیا او جنوب دې ورو ورو نام نه شي. تاسو خبرونه خو داسې ښکاري چې دا خپله یعنې دغه دولت تور سره مرسته وکړه، یعنې دا سناریو تنها د پکتیا لپاره نه جوړه شوې، دا سناریو د ټول افغانستان لپاره جوړه شوې ده چې ټول افغانستان نه امن شي. پکتیا کې یو نسبي یا په جنوب کې یو نسبي امنیت و په تېرو کلونو کې. دا امنیت په دې ورځو کې په دې اقل دغه یوه میاشت کېږي چې ورځ تر بلې خرابېږي، ورځ تر بلې وضعیت د خرابېدو خواته روان. یعنې د نوي حکومت په راتلو سره د پکتیا وضعیت خراب شو، اما د نوي پخواني حکومت کې پکتیا یعنې د افغانستان په څلور دېرشو ولایتونو کې یو باامنه ولایت و. هلته یو نظام موجود و، هلته امنیت موجود و، که څه هم خدمات خلکو ته په هغه کچه چې د خلکو غوښتنې وي، د خلکو ستونزې حل کولی شي په هغه کچه نه وي رسېدلې، اما امنیت موجود و. اما بدبختانه چې د اوسني حکومت سره بیا د اوسنۍ ادارې په لاس په پکتیا کې امنیت خراب شوی ده، امنیتي وضعیت ډېر خراب شوی ده. یعنې تاسو یقین وکړئ د پکتیا د پټان او د څمکنیو په جنګ کې چې څومره غوښتنې وکیلانو ترنه کړي، که هغه د ولایتي شورا وکیلانو، که د ولسي جرګې وکیلانو، که قومي خلک و، حتی قومي خلک په 200 سلو په اندازه قومي خلک راغلي دي. د موږ د قول اردو نه یې غوښتنه کړې ده، د موږ د لیوا نه یې غوښتنه کړې ده. اما تاسو په خدای یقین وکړئ که موږ سره د خپلې لیوا دي، خو چې هغه لیوا د خوست کې لیوا ده، چې د سید کرم او ډنډي پټانو څمکني جزیري ټول په دې پورې مربوط دي، والله که دوی د موږ سره کومک کړی وي. حتی یو غفلت وظیفوي هم درته وښیم، دې ته زه غفلت وظیفوي نه وایم، بلکې دې ته زه یو خیانت وایم. دا خیانت چې دا خبره اوږده نه کړم، دا خبره په یو ټکي درته کوم. په لوړی په نامه یوه سیمه ده چې هغه د څمکنیو د بازار تقریبا 8 کیلومتره یا 9 کیلومتره فاصله لري. اما کله چې شپږ ورځې وروسته د جنگ نه دوی راځي، یو توپ ورته راوړي، د توپ دپاره دوی کومې مرمۍ چې راوړي دي، هغه مرمۍ داسې مرمۍ راوړي چې هغه به 25 کیلومتره لرې فاصله وړي. یعنی دوی دومره ضعیف خلک دي. په قول اردو کې موږ دومره څوک نه لرو چې هغه د لوړي او د شرینه او د بازار ترمنځ فاصله اندازه کړي، او د هغې دپاره په هماغه اندازه مرمۍ ورته راوړي. او جنګ همدغسې دوام لرلو، خلکو چیغې ویلې، او دوی بهانه دا وکړه چې کومې مرمۍ چې موږ ته رالیږل شوي دي، هغه د لرې واټن ویشتنې دپاره رالیږل شوي دي. یعنې دا دومره په لوړه کچه ستونزې موجودې دي، او دا ستونزې موږ د رهبری سره دا مرکز ته ویلي دي. یعنې مرکز په جریان کې، د رهبری په جریان کې، د ولسمشر، د دفاع وزیر، د کورنیو چارو وزیر، ملي امنیت رئیس، دی په جریان کې دي او څه کړي. یعنې دا کومې خبرې چې زه تاسو سره نن شریکوم، دا په وزیر دفاع کې وه جلسه، وزیر صاحب لوی درستی صاحب، وزیر صاحب د قومو قبایلو، او موږ د پکتیا ټول وکیلان جمع، د پکتیا محلي اداره ټوله ناست وه. دا خبرې موږ هغو سره مطرح کړي دي. یعنی دلته مشکل شته، دلته ستونزه موجود بیا حل شوی، ستونزه حل شوی ده، ستونزه تر اوسه پورې نه حل شوی. که ستونزه حل شوی وای، نن زه ولې د پکتیا په د نامنه په اساس تاسو سره خبرې مې کوم. اراده حل وای، نن به مو ویلي وای چې موږ پکتیا سرکونه غواړو، موږ مکتبونه غواړو، موږ ترې انتقالي برق راوړلی شي، موږ ترې هغه ویلی شي. اما نن زه ستونزه موجوده ده، زه ته توان چې پکتیاوال موږ امنیت غواړو، نور هیڅ نه غواړو، فقط امنیت غواړو. پکتیا دې نه خرابوي راته، که دوی امنیت نشي راوستلی، هدیا کلي موږ سره خو دې دومره کومک وکړو چې هغه پخواني کومي تړونونه، کومي تعهدات چې موږ لرل، هغه خو بېرته را ژوندي کړو، او د خوشبختۍ وخت
خبره چې بیا هم پکتیا ولا غو کم نن پسم کنه ولا سوالای کې نن هم د ډنډی پټوان سم کنه جنې خېلو او د لژ منګل د دې سلور ولا سوالای قومي مشرانو په خوني جهادي کومندان دوه سره کېنستل او دوی تعهدات وکړي چې موږ د خپل منطقې نور حکومت ته ستونزې باندې حل کړي سره د دې چې مرکز په جریان کې دا فکر کوي چې د ستونزې د حل لپاره اراده نه وجود نه لري د دې علتونو په اساس موته سره مخکې خبرې وکړي تقریبا هو اتلس دولس علتونه لري یو علت په د خپل د امنیتي ارګانونو ترمنځ نه هماهنګي ده نه هم غږي ده یعنی دوی خپل منځ نه اوس که مرکز په جریان کې دغه دغه ستونزې دي مرکز یې ولې د حل لپاره اقدام نه کوي مرکز خو همیشه لپاره کله چې موږ د مرکز سره تماس نیولی یعنی بدون د مبالغې نه چې زه دقیقه واقعیتونه ووایم درې واړه امنیتي ارګانونه په اړین وخت کې په دغسې وخت کې چې هغلته پکتیا کې په کومه ولسوالۍ کې جنګ وي او خلکو ضرورت لري یعنی موږ تر څومره حده کوشش کړی موږ د امنیتي ارګانونو مشرانو ولکه په خپل وخت پیدا کړي اوسي کله چې وروسته پیدا کړو بیا موږ سره چې کله کښېني وایي چې تاسو نه بخنه غواړو مسیج راغلی او تلیفون راغلی او ته راغلی وي زه په دفتر کې نه وم په یو مجلس کې مصروف هم اما موږ ته ګیله په دې ودرېږي چې آیا د دې نه به هم نوره ضروري او یا اړینه موضوع به څه شی اوس برداشت تاسو څه شی ده چې دغسې اراده وجود لري چې امنیت دې راولي زه فکر کوم چې د اوسنۍ کوم حالت چې په افغانستان کې روان ده یعنی دا به د افغانستان د حکومت دوی د سوینه به ډېر لوړ وي چې دوی په دغسې حالاتو کې په ډېر کم وخت کې امنیت راوستلی شي ځکه چې که چېرته موږ خپله د امنیتي ارګانونو او یا د حکومت د دې دوسرې حکومت کارونو ته وګورو د دوی مقرریو ته وګورو په حکومت کې فساد ته وګورو او علاوه د دې نه دغه د داعش پروژه چې د دې ریښې د کوم ځای نه دي او څنګه دومره په سري ډول یې سره یې رشد وکړو دې ته وګورو نو زه فکر کوم چې دا به د موږ د تاسو د توان نه لرې وي تر څو چې هغه څوک چې دا پروژې باندې کار کوي او دا پروژه تمیلوي او د دې افغانستان دغه دپاره د جنګ مرکز ګرځولی تر څو چې دوی خپلو اهدافو ته کې رسېدلي نه اوسي زه فکر کوم تر هغې پورې به موږ په همدغه نمونه یو کې ګرځو ځکه تاسې ته بهتره معلومه ده همدا اوس هم د موږ د افغانستان په حکومت کې په اوسنۍ کابینه کې یعنی دغسې همسایه ممالک او یا نور هغه ممالک چې هغه د موږ سره یې په تېرو دیارلس ولس کلونو کې همکاري کړې دي او اقتصادي او مالي کومکونه موږ سره کړې چې په کابینه کې یعنی دغسې ملک نشته چې په کابینه کې د هغوی یو نماینده او یا لاسپوس یا وزیر موجود نه اوسي یعنی همیشه دپاره دوی د هغوی د ګټو نه دفاع کوي او د هغوی د سیاستونو نه دفاع کوي همدغسې لکه څنګه چې اوس د یو خبره یې شروع کړې ده چې ستوني پنځم زه وایم چې دغه د پنځم ستون په یوازې که دغسې څه ویلي وایي چې د پنځم ستون په افغانانو نه ورته پلی دی هغه ستون خیالی وایي چې په کابینه کې موجود ده او هغه د نورو ملکونو لپاره کار کوي د هغوی د پالیسۍ او ستراتیژۍ لپاره کار کوي نو کدا نوم یې غوته ورکړی وای نو خلاص دا زه به دا یو اړیکه واخلو د اجمل ورور ډېر وخت منتظر ده بیا به انشاءالله د بحث سره وګورو مهرباني وکړئ اجمل صاحب بله السلام علیکم علیکم سلام مهرباني وکړئ صاحب این بابا چې تلویزیون شما را ما گرفتې موضوع شما چی هست که من بفهمم ما سره نام نیای اخیر پکتیا پکتیکا و خوست صحبت میکنیم دی اجمل صاحب غږ موږ نه لرو په هر حال باندې ټلیفون اړیکه یې پرېښ وله تاسو که ګرچې ورته اشاره وکړله د افغانستان د نامنۍ سناریو خو سمه ده چې هلته په پاکستان کې جوړیږي او پاکستان کې دا هر څه ترسره کیږي بیا افغانستان ورڅخه نامنه کیږي مشخصا جنوب کې څومره یې پاکستان رول ده یعنی تر کومه بریده پورې دغه جنګیالي او نامنی چې راانتقال شوی ده جنوب ته دا واقعا هلته پاکستان ته چیز کړی ده د حقانی شبکې سره څومره مرسته یې پاکستان د حکومت یا د استخباراتو د حقانی شبکې سره د جنوب زون تړاو زه فکر کوم تر افغانستان تر نورو ولایتونو په نسبت ډېر زیات ده ځکه چې اول حقانی صاحب خپله د خوست ده په خوست کې زه دران ده او د جهاد ټوله دوره یې په همدې منطقه کې تېره کړې ده علاوه د دې نه مو مخکې مرض وکړو چې لویه پکتیا یا جنوب زون د پاکستان سره اوږد سرحد لري او علاوه د دې نه د پاکستان کرم ایجنسی حتی ټول صوبه سرحد دی تر بنو پورې تر کواټه پورې دا منطقه د پکتیا د اوبو نه خړوبه کیږي د پکتیا د اوبو نه استفاده کوي یعنی همدا اوس هم د موږ د کړی تو چې موږ ورته وایو چې د ځځیو د نه سرچینه اخیستلی په سمکنیو تېرېږي زیاته اوبو ده دا ټوله کرمې ته ځي که چېرته په پکتیا کې امنیت اوسي
نو طبيعي خبر ده چې د پکتیا ولسونه د پکتیا خلکو مونږ همشه لپاره د غوښتنه هم کړی ده چې پکتیا کې د دې وبودي پر باندې جوړ شي او د خوشبختانه چې ورسته د 14 کلونو نه اولین ځل لپاره وزارت یا ببرګ د مېرمنیو کړه چې د سروې او ډیزاین لپاره موږ پیسې راکړي نو که چېرته هلته کامل امنیت موجود وسی دا خلک حتما دغه بند غوړي بند به جوړوي کله چې بند جوړ شو د دې بندونه چې هغه ابتدایي کومه سروې شوې ده تقریبا 2500 هکټاره جربه ځمکه د دې وبونه بیا خپل دی مونږ بنجر از مکه چې تر خوسته پوري دا بوتنه خړو دی او دا نو په پاکستان باندې وبوبندي پاکستان ته دا وبوب پاکستان باندې ګینن خو دی مونږ وبوب مفت پاکستان ته ورځي یعنی نه دی کوم کار وړاندې چې خندونه می جدي نو تاسو یې چې دی دا کار طبيعي خبره ده هغه څوک چې یعنی اول دی ما شهید پلار چې هغه په لسمه دوره کې وکیل وو هغه اولین وختونه د سروې دی بندو کله چې د سروې بندو غني د ټینګار او فشار په واچولو د تیر دورې رئیس جمهور کرزي صاحب لطف وکړو هغه جناب د جاورته پیدا کړه په ما غوړو چې ما پلار شي چو تاسو چې دا مسله بند پورې ګل محمد صاحب را سره په ټلیفون پر کړه دا بل مهرباني وکړه ګل محمد صاحب زما غاګمري مهرباني غاګ دی او مهرباني وکړه بل سلامونه احترام تاسو ته ټول ورزون کته علیکم سلام تقدیم او علیکم سلام اول غوړم د پښتا په اړه څه خبر تاسو سره کوم مهرباني هغه دا چې موږ همدغه چې ضعیف و وکیلان هم لري د پکتیا نه چا دفاع هم نه دي کړي او پکتیا کې هر وکیل خپلې منافع لټوي بل دا هر وکیل زموږ ضد نقیص خبره یو خبره بله خبره ردوي بله بله خبره ردوي څه وایاست ګل محمد صاحب چې پکتیا د ډېرو مشکلاتو سره مواجه کړی دی ستاسو په باور فعالیت کوي تاسو باور پکتیا کې خیر خیراتي د وضعیت سم ده امنیتي ارګانونه د ترکمه چې زه خبر ته لرم زه خپل یو محصول نه نو هغه ډیر زحمت وباسي خپل تمتو امریکا هم د کمانډان هم دی او ملي اردو ځواکونه سرحدي ځواکونه سیده ګل محمد صاحب زما عرض واوري هغه په مخ کې دې چې څه جوړیږي بله پوهیږم عرض مو واوري ستاسو په باور په پکتیا کې امنیت شته کنه د ډیرو ولایتو په نسبت پکتیا ډیره ښه ده نو بیا په پټان کې په زاجو یاریوب کې په زرمت کې دا جنگونه څوک یا د وضعیت ولې دومره خراب دلته چې موږ تماسونه لرو دا شپږ ورځې د لارې ولې بند ده دا یو څرګند حقیقت دی چې پکتیا سرحدي ولایت دی ولسوالي نه دی دا کومه کې تاسو یاد کړئ چې سرحدي ولسوالي دی هغه یو سرحدي ولایت دی 40 سره مخامخ دی او پاکستان مستقیما زر نفر مالیشه چې دا د فیسبوک کې نشي وو هغه تعرض کړي او هغه ورسوله باندې هم هغه منطقه په دې پټان پولیس ولې څنګه نه پولیس ولې ځان خل پولیس ولې bale او مستقیم حتی دا غلط رسنۍ نه شو چې لیکفتر د هغه اکمالات کوي چې ما یې کوي نو وخت چې وضعیت دومره خراب ده وخت چې نو پوسټ چې د لاس اور کړی د دوه زر نفر مل شي په مقابل کې او د دوه طیارې چې مستقیم د هغه شمه کوي څرګند خبره به چې هغه تعداد د ملشو همدغه نوري سم ده خو ګلان صاحب تاسو مانه چې وضعیت خراب ده نو تاسو مانه چې وضعیت خراب ده متاسفانه ستاسو غږ په سم ډول باندې نه راځي مننه په تاسو باندې یو نیو کول دي ګل محمد زه د ګل محمد صاحب خبرې ردوم نه سره دې چې د نیو کول بلکې د هم په یو طرف نه یعنی د نیو هم په ځای د دقیقه کې چې پکتیا کې وظیفه وکیلان هم وي او وکیل به هم د خپل ځون دیګر د پر کار هم کړی وي خو ګل محمد صاحب کچیرته دا خبرې دې فکرې وای چې کوم وکیلان دی په پکتیا کې چې هغه خپل ځوان په ګټه کار کوي نو دا به ډیره خبر ټول خلکو ته به ثابت شي او زه مننه دینه پدې کوم چې په پکتیا کې نن دا غسې کډرونه شته چې هغه حقایق ته ګوته تیرول شي اما دغه وسنه کوم پښتنه چې کوله پښتنه نه وفقت او انتقاد او اما انتقاد هم دا غسې انتقاد و چې زه فکر کوم چې انتقاد د کوم خاص اساس بنیادونه لري فقط یو دغه انتقاد لرلو لري چې د نشي دفاع کوله دا خپل اعتراف کوي چې هلته په زرګونو خلکو د هغه وکړو جنگ شروع کړو کله چې په زرګونو خلکو په پکتیا په سرحدي پټان ول سولې باندې جنگ کول او خپل په دې باندې اعتراف کوي چې هلته لیکفتر راتلی او مخالفین یک مالوال او په دې باندې اعتراف کوي چې دوه تری راغلي جنگ خېلو ته او غلطه وسایل ورته کوس کړ په دې هم اعتراف کوي ولی په دې باندې په جرأت به اعتراف نه کوي چې د مو کشپی ورګونو ضعیف دي پکتیا کې چې دوی دا نشي کشپ کولای کله چې د توپ خوره کې لیکفتر کوزيږي کله چې توپ خوره کې د
دوشکی دی گروپ سره ته کوزیږي بیا هم ته په دغه سره کمانډان په دغه سره رئیس باندې ته افتخار کوي زوان چې دغه سره پکتوال کچرته دغه سره پکتوال چې هغه دی خپل خور دی ساتنه په ځای دوی د خپل هغه خلکو نه چې هغه په دوی باندې حکومت کوي دی هغه دی غلون دفاع وکړي شي زه فکر کوم چې پکتیا به تاسو باندې خلک نور هم خراب کړي صحیح یعنی دقیقه دغه را زه په دې خبر یم اولین د خبره مودې کابل نیوز تلویزیون غږ جوړ کړی ده چې په پکتیا کې هلیکاپټر راغلی په جنخیلو کې سلګانی ورته کوزی کړی د تا یاد دی دا خبره مواجه کړم پټان باندې صحیح ده پټان کې په زر یو نیم زر په حدودو کې خلک راغلل اما کله چې دای په تا باندې حمله کولای شي عملی تو امنیت دومره ضعیف وسی ته په ساده کې د پروګرام نشي ورشنډولای ځکه هلته آمدنن هم په ساده کې پړشنور کې په زرګونو افغاني فامیلونو هلته لري اوسیږي او هغه خلک راځي په پسمکنیو کې په پټان کې په جنخیلو کې په ګردیز کې خپل خپلوان ورور زوی عزیز ټول لري دای چې تاته مستقیم باندې د پنجاب نه سوکر لګي د پړیو نه تر لګي د اورګزې ایجنسی نه تر لګي ولې ته خپل خپل کوم افغانان د چلته یغنه شوته استفاده مولای چې خپل کور کې د ورور بلکې په دادی تو ظروف ده تو کشپی ورګلونه ضعیف دي همدنن ګوره همدنن زه ګلماد ورته دا وایم چې ګلماد وروره څو ځلې د مو د تو د امنیتي ورګنونو مسؤلین دي ولسوالیو د یو اسکټ سره لاس په لاس ګیر شول ایا ته د دې کزین نه خبر که خبر ولې ولې سترګې پټوي صحیح لطیف را سره ټلیفون پر کړه خدای مهرباني وکړه لطیف صاحب سلام بسم الله سلام د میمنه برنامه شما تقدیم میکنم وعلیکم سلام بفرمایید فقط اگر یک لطف متاسفانه صدایتان درست نمیه یا لطیف صاحب بله متاسفانه لطیف صاحب خبری مستمع و نوریدلی تلفون اړیکه فکر کوم چې پره هم شوله اوس نو که حالت دغه سی رواني څنګه ارزوي راتلونکي د جنوب او د لوی پکتیا راتلونکي څنګه ارزوي او کدا دغه زوی نه خدای نه خسل ډیر جدي تهدید سره مخ کی کی بیا خو مرکز م فکر نه کوم چې ډیر تبدیل ما مخ کی ارزو کړو چې د پکتیا ولوسونو د پکتیا غیرتمند قومونو همیشه د پر د ټول افغانستان دفاع کړی دا مونږ سم په دې تصمیم کیو چې موږ سره کینو د پکتیا قومونو د پکتیا ولوسونو د خپل خاور نه د خپل ولسوالۍ نه د خپل سیمو نه خپل دفاع وکړو کجیر ته په دې راستا کې حکومت هم د موږ سره همکاري وکړه مننه تر نه کوو کوي نه کړه د پکتیا په خوانی دود دا رواج دا دستور دا پکتیا قومونه یعنی د اوس نسبی امنیت دا بیا هم په دې اساس دا چې الته پکتیا کې حکومت عادت موجود جوړښتونه موجود نو موږ دغه قومي جوړښتونه غوړو چې نور هم سره ټینګ کو حتی زه په دې عقیده یم چې د مونږ د دغو درو څلور ولسوالیو د اوسنی خوځښت چې یعنې همدنن هم په څمکنیو ولسوالیو کې یوه غونډه وشوه د دوو سوو حدودو په شاوخوا کې قومي مشران او پخواني جهادي قمندانان او سرګروپان دا خلک هم راټول شي او قومي متنفظین راټول شي علما راټول شي وکړي هلته د ټولو نه مهمه پرېکړه چې وشوه هغه دا وشوه چې د کوم اوسني د مونږ د دولت د منطقې کوم خلک چې مخالفت کوي هغو سره مونږ د حکومت په ژبه خبرې نه کوو هغو سره مونږ خپل قومي ژبني خبري ورسره کوو که چیرته مونږ هغه ته کنایت ورکړل شو چې دا حکومت او دا نظام د مو د تا په ګټه ده د منطقه د مو د تا خپل عزت او ناموس مو ده نو که چیرته په خبرو کې دوی ته مونږ کنایت ورکړل شو دا خلک مونږ راولو او حکومت کې به دوی ته دا زمينه مسيده و چې دوی هدا کله غي دوی عزت په ځای دا خو د حکومت د ولس کار چې کوي به د تاریخ په ګډو کې پکتیاوالو کړای دا دا کارونه کړی دي اما حکومت مسؤلیت څه ده په کار نه ده چې دوی هم متوجي شي په کار نه ده حکومت خپل مسولیت خپل در کوي اما د مونږ د ملت دی وکیلانو وظیفه دلته ده چې همیشه د پاره مونږ د خپل خلکو غږ راجیغ کو د میډیا د طریقه او د ټول اما دا مسولیت تاسو ده چې حکومت خپل مسایل ته متوجه کیږي خو دا چې غږ راپورته کوم امدنن چې غږ ممکن لکه څنګه چې ګولم د مو خبري اوردی ممکن دغه سي رئیس جمهور هم د خبري اوري وزیر دفاع هم اوري وزیر داخله هم اوري چې توجه ورته وکړي ورسته شي وي دي نو دا تر هر څه یعنی مونږ د پکتیا د خلکو لپاره نن د بارک او د مکتب او د پنتون ضرورت نه ده بلکې د مونږ لپاره دا ضرورت چې د امنیت ده یعنی د مونږ غوښتنه امنیت ده دا د مونږ اولین ضرورت ده حیاتي ضرورت مو ده پکتیا کې باید مونږ پر هر کمه چې کېږي حکومت باید د ولس سره لاس یو کې امنیت مونږ ترټینګ کړي ډیره مننه کوم د بدن ډاکټر صاحب مجیب رحمان سمکنای پولیسي جرګه کې پکتیا د خلکو اساس چې بحث کوي سلامات اوسئ قدرمن او لیدونکو ستاسو ملاتړ نه مننه کوم بحث مو پاتې ورسید تر بیا ملامت شئ